اوس په مونږ وایو د حمزه بابا عشقي شاعري صحیح ده په دې کډومبه شعر لیکه حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم تاسو اول صرف اشعار لیکه دا غینه پس په دې تشریح کوم صحیح ده حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم اغه ده طبعا حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم حسن خدای یو خو په بار بار چې مینه غم زه د خپل وجود خواره اجزا راټولوم بل شیرو لیکي څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې څومره زیرکی په سادهګۍ کې هم د حسن ده ته چې په محفل کې په پردو سترګو راوګورې هم لیکه ورپسې شروع لیکي عفو بویا پریشان د اشتیاقم عفو بویا عفو معافی ته وی کنه درگذر تا عفو بویا پریشان د اشتیاقم بویا بے وو یہ ہے عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلف استا ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلف استا عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلف استا ما د بل پتیر کی خکل کڑ زلف استا چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم ما عادی د تغافل کړ زلف استا ما عادی د تغافل کړ زلف استا یو شیر بولو لیکه عفو بویا پریشان د اشتیاقم ما د بل پتیر کی خکل کړ زلف استا چې می خوخه و پریشان اوس پریشان یم ما عادی د تغافل کړ زلف استا یو شیر در تبل ویما یارا چې اسمان ته دی باڼه ګوري یارا چې اسمان ته دی باڼه ګوري او سترګې دې زما په مخ کې څه ګوري یارا چې اسمان ته دی باڼه ګوري سترګې دې زما په مخ کې څه ګوري غل د محبت غلطې دې نشي څوک چې په محفل کې چاته نه ګوري